السلام عليكم. دا زمون سره یو ماشین دی چې دی فری مکمل ټیر دی جام شوی نو هغه به تاسو څنګه کولی وښی نو راشئ زما سره اوسئ. دا مکمل میخ دې طرف ته ټیټیږي او دې طرف ته سستیږي. دا به تاسو داسې ګماو کوئ. دې طرف تاسو ټیټیږي او دې طرف ته سستیږي. بیا زموږ سره پریمه مرا ډایرکټلی دیکې چې کوم ګن جمع شوی تاسو لیدلی شي یعنې دا زموږ سره څومره ګن جمع شوی د دې د لاسه سره چمکیږي او دا زموږ سره فره ده د هی ماته شوی تاسو یینې لیدلی شي ګن دی پکې جمع شوی دی. دا زموږ سره دا نټونه دي دا به تاسو کولا وکړئ. زماتي ميخونه خورا او کړه سره دا به تاسو اوس څنګه را کولا وه داسې سره کولا شو مکمل دې خواته چې کوم ګن جمع شوی تاسو لیدلی شئ یعنې دا دې لاسه جمع شوی دی. دا به تاسو څنګه اوس صفا کوئ مکمل به دا صفا کړئ چې داسې راوخیږي. پری وته اسمن بدلولې بدلاو تاسو یې لیدل شي ټول نیوي دا دې ځکه ته موږ بدلوي دې وته صرف فیکن ورکې چې آیا دا به سره لیک نه کوي نه لیک د بار اسن د فیکن ورکاو موږ سره پورا نوې سیز موټور بدل کو تاسو یې دا به تاسو دا شین پیکن به ورته ولګوئ چې دا پیکن ورته رانی نو دا به سره ماشین نه کوزه لیک کیږي. دا ته مونږ نوې پری ولګولې تاسو لیدلی شئ دا اوس مونږ چې کار آیا دا لیک کوي دا دې نه کوي فری چې نیو ټیټوئ هغه به تاسو څنګه ټیټوئ هغه به تاسو داسې داسې نه ته واخی دې طرف ته سستیږي دې طرف سره ټیټیږي. دا اوس مکمل مخکې سخو او اوس نرم شو مونږ اوبه ور ویشتلې مونږ اوس لیک چیک کوو آیا دا لیک کوي دا نه کوي جی آیا دا لیک کوي یا نه کوي لیک بالکل نه کوي تاسو لیدلی شئ جی دا په کوم طرف لیک کوي اکثره دا پیپ به سوری وي نو دا پیپ به ورته چینج کوي پیپ به دیز کې نه خبرې کوو او ویډیو به جوړو د خیره انشاءالله. دا ورته پل دا ورته پل دغه مونږ نوې ولیکوه پرې او دا اوس صحیح شوه بالکل صحیح شوه. مهرباني که دا ویډیو چا نه کتلی پوره پوره ویډیو وګورئ او سبسکرایب یې کړئ لایک هم کړئ او را روان ویډیو موږ به ټایمر په باره کې کوو هغه زموږ سره تاسو ویډیو پوره پوره وګورئ.